درنو لیدونکو بیا مې هم سلامونه ومنئ زیار الکوزی ما او لا هم کندوز کې د واخان جام په سیالیو کې بوخت یو او تاسو ته د دغه جام هغه دقیقه په دقیقه حال درکوو له لوبغاړو سره مرکې کوو. په خوا کې مې د هندوکش سټرایکرز لوبډلې کپټان اسحاق رحیمي دی. رحیمي صاحب ستړي مه شئ، وخت مو په خیر. مننه، خوشحاله اوسئ. خوشحاله اوسئ. درېیمه لوبه کې هم بریا ته خپله کړه. لومړی خو دې مبارک شه او بیا ووایه چې راز په څه کې دی، ښه لوبه کوئ او پرله پسې بریا به خپلوئ. هو بالکل زموږ دا ټورنمنټ کې درېیمه لوبه په پرله پسې چې موږ وګټله، دا خو زموږ د لوبغاړو یووالی او اتفاق دی چې په لوبه کې کوو. نو ټول هلکان خپل ایفرټ کوي، خپل محنت کوي، کوشش کوي، همدغه راز دی چې موږ لوبې ګټو. د لوبډلې د جوړښت په تړاو مو ووایي، نظر نورو لوبډلو ته څومره جوړ دی؟ تاسو سره په لوبډله کې ځوان لوبغاړي ډېر دي. که تاسو وګورئ زموږ لوبډله ځوانه لوبډله ده، که د بالینګ لحاظ وګورئ، که د بیټینګ لحاظ وګورئ، زموږ ډېره ښه لوبډله ده د نورو لوبډلو سره. خو ټول ښه لوبغاړي را سره دي، ټول په خپل ځان باندې ډېر باوري چې په لوبه کې ښه وځلیږي. تاسو لوبډل مشر یاستئ، تاسو خو طبعا مسؤلیت په غاړه لرئ. نور چاته مسؤلیت ولېږي چې تاسو سره ښه لوبه کوي او هغه د لوبې په جریان کې خپل مسؤلیت په سمه توګه ادا کوي؟ هو بالکل ټول ما سره چې دی سینر لوبغاړی دولت زدران دی، را سره نور لوبغاړي هم ښه لوبغاړي دي، ملي لوبغاړي را سره دي، زبیر اکبري دی، آصف موسازی دی. ډېر تیز راغلی کله چې بیټینګ ته نن لوبه کې راښکته شوئ، په 2 بالونو مو 9 منډې وکړې. پلان مو څه و چې دومره تیز روان وئ؟ که تاسو وګورئ زموږ سر کې سټارټ ډېر ښه و، هلکانو ډېر ښه سټارټ واخیستو. مبین اوله لوبه وه چې ماشاءالله ډېر ښه رنزونه یې وکړه، 50 رنز یې پوره کړه. ورسره زبیر اکبري و چې ښه رنزونه یې وکړه. خو اخر کې زموږ لوبډله لږ ایساره شوه. خو کله چې زه ورغلم، ما ته چې کوچ کوم پلانینګ راکړی و، هغې پلان باندې لاړم. نو هغه و چې ما خپل شاټونه ووهل او رنزونه. مینوال وایي چې ستا مینوال البته چې اسحاق په لوب کې راښکاره شي بیا نظرکه شي. نه داسې نه ده، مونږ خو چا خبره ډومسټیک لوبې لرو، اوس هم لګیا یو. خو زموږ د ملي لوبې نشته لا فی الحال، هغه وروسته دي. نو اوس را روان میچونه چې شپږیزه ده، پسې ده. نو کوشش مو دا دی چې انشاءالله هغې ته تیاری وکړو او ښې لوبې وکړو. واخان جام ګټلو ته راغلی که ښو لوبو ته؟ واخان جام ګټلو ته راغلي که نه؟ هغه ځوان لوبغاړي چې په دې جام کې لوبېږي، هغوی ته څومره فرصت او چانس ده چې باید سمه ګټه ترې واخلي؟ ځوانو لوبغاړو ته ډېر ښه فرصت دی چې دغسې ټورنمنټونو کې ښې لوبو کې، ښه کاردګي وکړي، ځکه چې را روان شپږیزه ده، لیسټیا ده، هغې ته مخکې لاړ شي. نو باید چې دغه ځای کې استفاده واخلي، ښه لوبه وکړي چې مخکې لاړ شي. مینوال ته څه پیغام لري؟ مینوالو ته مې دا پیغام دی چې راشئ نږدې نه لوبې وګوري، موږ سپورټ کړي او خوشحاله اوسئ.